افغانستان کې د امریکا د ډیپلوماټیکي ماتې پټ تاریخ. اشرف غنی څنګه د امریکا په سفر کې د جوبایډن لخوا ناهیلی شو؟ غنی څه غوښتنه وکړه او بایډن څه ځواب ورکړ؟ جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. نیویارک ټایمز ورځپاڼې د افغانستان په اړه په یوه اوږده لیکنه کې د امریکا له ولسمشر جو بایډن سره د افغانستان د پخواني ولسمشر اشرف غنی د کتنې د دواړو خواوو د خبرو او د افغانستان راوروسته تحولاتو ته کتنه کړې ده. د دې لیکنې چې سرلیک کې دی، په افغانستان کې د امریکا د ډیپلوماتیکې ماتې پټ تاریخ په پیل کې راغلی چې د امریکا ولسمشر جو بایډن د امریکا د تاریخ تر ټولو اوږده جګړه د اپریل په 14 نیټه په دې اعلان پای ته ورسوله چې له افغانستانه پاتې ټول امریکایي پوځیان به د ډسمبر تر 11 پورې ووځي. د ورځپاڼې له لیکنې سره سم د بایډن له اعلان وروسته طالبانو په څو اونیو کې د افغانستان لسګونو ولسوالۍ ونیولې او ځان یې د ولایتونو مرکزونو ته نږدې کړل. د جون تر نیمایي پورې د افغانستان جمهوري دولت چې په جوړولو یې مډرن پالو افغانانو، امریکایانو، د ناټو غړو او نورو خواري ګاللې وې، د زنکدن حالت ته ورسېد. خو د دغه هیواد ولسمشر اشرف غني ټینګار کاوه چې دولت او حکومت یې دوام کولی شي. نیویارک ټایمز افغانستان د هماغه مهال د پوهنې وزیر رنګینې حمیدې په قول لیکلي چې اشرف غنی به د کابینې په هره غونډه کې ډاډ ورکاوه چې حکومت یې دوام کولی شي، خو په عین حال کې به یې ورته ویل چې امریکایانو د پاتې کېدو ژمنه نه ده ورکړې او نه امریکایان د تل لپاره په افغانستان کې پاتې کیږي. د جون په 23 نیټه اشرف غنی د یوه پلاوي په مشرۍ د کامیار په الوتکه کې واشنگټن ته لاړ چې له جو بایډن سره وویني. غنی او سلاکارانو یې په داسې حال کې چې د دوی الوتکه د اروپا او امریکا ترمنځ د اتلانتیک سمندر په فضا کې وه، له بایډن سره د خبرو پر اجنډا خبرې کولې. دوی پوهېدل چې بایډن ته د افغانستان حکومت په خپل منځ کې سره ویشلی او ناغیزمن ښکاري، خو غنی لا هم سپارښتنه کوله چې دوی به امریکایانو ته د یووالي پیغام ورکوي چې په دې توګه امریکایان وهڅوي چې د افغانستان د حکومت نور ملاتړ وکړي. ورځپاڼې د جون په 25 نیټه د سپینې ماڼۍ په اوفل سالون کې د افغانستان او امریکا د ولسمشرانو د مکالمې د راخیستلو تر څنګ لیکلي چې دې کتنه کې ولسمشر بایډن په افغانستان او عراق کې د وژل شوو امریکایانو د شمیر لیست له جیبه راوویست. نیویارک ټایمز زیاتوي چې د افغانستان ولسمشر وویل هدف یې دا دی چې راتلونکو شپږو میاشتو کې په وضعیت کې ثبات راولي. د افغانستان حالت د امریکا د پخواني ولسمشر لینکن له وخت سره پرتله کړل. نیویارک ټایمز د دواړو ولسمشرانو په غونډه کې د یو حاضر افغان چارواکي په قول لیکي چې اشرف غني له جو بایډن څخه د ځینو مشخصو پوځي مرستو غوښتنه وکړه، لکه د هلیکوپټرو، او دا یې هم وویل چې آیا امریکایي قراردادیان به د افغان امنیتي ځواکونو لوجستیکي ملاتړ ته دوام ورکړي. خو د بایډن ځوابونه مبهم و چې دې کار ولسمشر غني سخت ناهیلی کړ. درنو کتونکو، د دې موضوع په اړه خپل نظر را سره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینا یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.